دا قرآن و دا حدیث پرانا کے دا شرعی پردے متعلق دا اکثر و ملگر و اصرار ہو دا اللہ و دا رسول ایتیو حکم اور ایتیو امر دا سننے کے آغا بیکار ہے دا اللہ و دا رسول پہاڑی و حکم کے دا اللہ و دا رسول پہاڑی و امر و طریقہ کے لکہا لکہا حکمتنا پنہا و پٹوی ابدی قانون و ازلی قانون قرآن مجید کے اللہ جل جلالہ ہر حقا دا ضرورت اور پر دنیا کی دا زندگی دا تیرول و ہر یہ ضرورت مطابق قواعد و کلیات بیان کری شرعی پرداؤں دا اللہ دا فرائض و دا حکمون یو حکم دے سورت نور دا قرآن مجید یو لوی سورت ہے دا سورت نور رب العالمین دا پردے دا احکام و دا پارا نازل کرے دے سورت نور کی شروع سے اللہ پاک دے خبر وضاحت فرمائے رہے کہ گورا دا پردے کے کم احکام پر قرآن مجید کے راضی و دے صورت کی کم احکام بیانی ہی دا احکام نہ نفل دی نہ سنت دی نہ واجب دی بلکہ دا فرض دی لکہ سنگ سے دا اللہ نور حکمنا لکہ سنگ سے دا پیغمبر علیہ السلام نور طریقے دا لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ نباد لکہ سنگ سے موسیٰ انسان باندے فرض دے لکہ سنگ سے دا شرک نہ زان بچ کول فرض دی لکہ سنگ دا بدعات نہ زان بچ کول فرض دی اور لکہ سنگ سے رجی لرل و دا حج کول فرض دی کہ پچابانی فرض دی دارنگی پرداہم فرض اللہ فرمائی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رب العالمین خطاب فرمائی یا ایہا النبی اذا جاءک المؤمنات یبایعنک علی ان لا یشرکن باللہ شیئا اے نبی کل کتاتا مسلمان زنانا راشی کلا چستا مختا صحابیات راشی آغا پاک مخلوق کہ رب العالمین پیغمبر علیہ السلام دو صحبت دا پار آغا خلق خوخ کریو غور کریو اللہ جل جلالہ دا ایمان میں یار خین فرمائی وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ آمِنُوا كَمَا آمَنَ النَّاسِ جب ان لوگوں کو دعوت دی جائے جب ان سے کہا جائے کہ تو ایمان لیا کس طرح ایمان مقبول ہوگا رب العالمین کے سامنے سنگ ایمان اللہ کا قبول دے رہا سمجھنے کی سنگت کا ہو گئی وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ کلچ دی کوئے لیسی آمنوا ایمان راوے کما آمن الناس اللہ کا دا سے ایمان قبول لے کس سادہ طبیعت و دخواہشات و مطابق کما آمن الناس لکا سنگ ایمان کہ صحابہ کرام رہے واللہ فرمائی دا سے ایمان ما تقبول دے دا سے ایمان دمرا پاک خلق ورضوان ہو دون اللہ نرازی دمرا پاک مخلوق ہے لیکن دا پردی دمرا زیادہ اہتمام دے اذا جاءت المؤمنات یبایعنک علی اللہ یشرکن باللہ شیئا کلکی دیانے راجی صحابہ کرام و دیانے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سر بیعت کئی پیر سے رسول پہ محمد رسول اللہ مریدان سوک دی صحابیاتے آغا پاک حسیانے آغا پاک خدی سے اللہ دنیا کی سند جاری کرے رہے جیسے دوری طول و نرازی اما دا پاک مخلوق پہ کائنات کی بھی نہ پاک مخلوق بیانشتا کہ دا تمام کائنات اولیاء کرام جمع ریشی دا تمام کائنات برگان اولیاء اللہ جمع ریشی میرے صحابی کو پھوڑ ڈرتا ہوں اسی رسول جمع لے مقام ہے لیکن کلا کہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیعت کری بیعتم گو رسول اللہ اغراض دپارنا تو ایمان باندھ بیعت تے یا رسول اللہ زب اللہ یوم نمام زب اللہ سر شریک نہ پیدا قوم زب جہدنا اغلان قوم زب اولادنا قتلوما ونا یاتینک فی معروف محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کرا
بیعت په دې الفاظو باندې کېږي چې یا رسول الله معروف او هر د حکم د شرع مطابق یو کار کې به هم زه د ستا نافرماني نه کوم. داسې پاک بیعت پاک محمد رسول الله سره کېږي. پاکې د بیانې کوي چې هغوی نه د زنا امکان او توقع نشته. هغه پیغمبر دی چې هغه معصوم دی. هغه پیغمبر سره کله چې بیانې صحابیات بیعت کوي نو با پردې سره راځي او د پردې نه اخوا کړي. محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا فرمائی والله ما مست يد رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم يد امرأة قط. والله ما رب العالمین باندې قسم. حضرت عائشہ فرمائی والله لو قسم کی ہمارے رب العالمین باندې قسم ما مست يد رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم يد امرأة قط. چرته پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام بخد اللہ سره الله سره تک دومره پر دې اهتمام وسا تاسو اندازه ولګئ چې موجوده دور کې لوی عالمان یا پیران خد سره لسنه ملاوي کله ملاوي. تفسیر قرطبی کې امام قرطبی رحمه الله د دې آیت لاندې لیکلي کہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ فرمائی کله چې صحابیات راتلي نو هغه د پردې نه افغانات محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د پردې نه د اخواناتو لاس به پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام لاس صحابیات سره بلاس نه ملاولو. پردې نه اخوا بزنانا لاس داسې وکړو اشارتن محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم به طرف نه لاس وکړو اشارتن ملاقات د لسنه یو بل سره څنګه ولا محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم به الفاظ بیات زنانه به سره الفاظ بیات یو بل ته لیدلو اجازت نو. یو دلوا بی صحابیات تیوا صحابیات رضی اللہ تعالی عنہ چې زما استاد لکونو خزنابیات به تر زنانا هغه پاک زنانا الله چې د چا د فتوا دي سند ورکړي نور بتوای پټ یو ځل یو زنانا راغلا پر دینا اخواتینا سام لا چې پر دینا محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم طرف ته کو د الله پر دینا راځي محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سرگی پدار اللہ سبحانی پٹی کی آوازوں کو اے عائشہ راشدی صحابی تو فرمایا دیکھا بھی تو آیا کہ لسکے دے دو پردین آخوانا سراب دا سے دلہ سند محمد رسول اللہ نے پٹی دلہ سے دو پردین آورے جس دیکھ آرہا ہے سیرے ما محمد رسول اللہ کا دیکھا دزنانا و دلہ سے دلو اجازت عیسیٰ کہ عمر علیہ السلام نفات پیرشتا صحابیات نفات مریدانشتا چرتنشتا اللہ جل جلالہ آغا صحابیات باندے آغا پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کو بیان باندے کلوت اعلان کہ یا ایھا النبی قل لازواجک وبناتک ونساء المؤمنین. اللہ اعلان فرمایا ایھا النبی اے زمان نبی اے زمان محبت اے زمان عشق و محبت کے کرام قل لازواجک وبناتک ونساء المؤمنین. اعلانوں کا کیا کا اے نبی اعلانوں کا اخفل بیانوں کا اے نبی اعلانوں کا اخفل بیانوں کا اخفل بچے کا لنو تدہم اعلانوں کا وبناتے کا لنو تدہ اعلانوں کا لنو کا ونساء المؤمنین دا تمام کائنات مومنان وخذتهم اعلانوں کا دانا کی صرف پیغمبر علیہ السلام بیانوں کا اعلان دے یا ایھا النبی قل لازواجک وبناتک ونساء المؤمنین. تمام مومنان و خضر اعلانوں کا اخبر بجانوں کا ہم فرمایا بجانی سوٹی ہرا بجانی سے رب العالمین فرمائی دا ویس بارکے پھر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بجانی سوٹی وازواجہ امہاتہم بجانب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم امہاتہم دا تمام امت بیان دی صرف صحابہ کرام نہیں دی صرف امت بیان دی بلکہ کہ رب العالمین فرمائی کہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بیان مسوک نے کہا کہ اگر کہ محمد رسول اللہ وفات ہم دعوت بیان کا جائز نہیں امت بیان دی کہ حرام ہے ان سے تو امت مان دی مین دے ان سے حرام کو کہا گیا ہے کہ اللہ فرمائے کہ پیغمبر علیہ السلام بیان مسوک نے کہا کر بیان دی کہ آیت باندې چې ازواجه امهاتهم لیکن حکم کا گورا سے حکم سنا سکتے یا ایھا النبی قل لازواجک وبناتک ونساء المؤمنین یدنین علیہن من جلابیبہن دا تمام امت زنانو توایا بشمول دخل لنو دخل بیانو یدنین علیہن من جلابیبہن
چې دا خپل صادر خپل بورته خپل ضروري په خپل ځان باندې دا تیر جوړن کی چې څوک نه ګوري یدنین علیهم من جلابیبهم د پردیدونو سخت حکم دی. ګوره د تمام امت ښځو ته ووایه چې دوی په خپل ځان باندې چادر را جوړن کی خبردار خپل چهره او خپل زیب و زینت نکاح ته وښایي. وَإِذَا جَاءَكَ الْمُؤْمِنَاتُ يُبَايِعْنَكَ عَلَىٰ أَن لَّا يُشْرِكْنَ بِاللَّهِ شَيْئًا بہت سے ناخی پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام اعلان دا کوي چې اے زنانو اے د امت مقتدیانو صحابه کرام خو د امت مقتدیان دي موږ چې ما ته ابتدا کوو هغوی پسې کوو چې هغوی کړي هغه دین دی چې نه دی کړی هغه دین دی نه هغوی ته رب العالمین محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم کله چې بیعت ورکوي ورته فرمایي لا الله یشرکن بالله شیئا خبردار تاسو رب العالمین سره شریک نه پیدا کړئ. بیعت کوي په اسلام پرده کې ښځې ناستې دي محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم پردې نه دی خوا ناست ګوري نه نن سبا مجانو ته به ته جایز دي لیدل یا د نن سبا پیرانو ته به جایز دي محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم چېرته پردې ښځې ته سترګې نه دي غړولې او نه یې لاس ورسره ټک شوی. ہم آہ بھی کرتے ہیں تو ہو جاتے ہیں بدنام وہ قتل بھی کرتے ہیں تو چرچا نہیں ہوتا. من کا شریعت حکم بیان کی نہ ہم خلقوی زیارت ہوگا بات سے خبر ہوگی تین جمعہ بل جمعہ پر غیبت باندې تقریر کړو نمایي چې الغیبت واشد من الزنا غیبت د زنا نه زیاته ګناه ده. بیا هم خلکو ویل مفتي صاحب زنا جایزه کړې ده هغوی چې د زنا څه بات نشته دا حال دی. محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم بیعت د زنانو نه اخلي چې شرک به نه کوئ. شرک ته وایي مقصد معلوم دی. شرک دې ته وایي چې د رب العالمین په مقابله کې غیر الله الله نه سوا بل څوک اللہ نہ سوا ولی اللہ نہ سوا نبی اللہ نہ سوا پیر اللہ نہ سوا میاں ملا اللہ نہ سوا کائنات ہر سوچ کے دے رب العالمین نہ سوا دے من دون اللہ دے سوا رب العالمین ہر سوچ دے جبرائیل دے میکائیل دے اسرافیل دے اسرائیل دے ہر سوچ دے ہر سوچ رب العالمین کو مقابلہ کے غیر اللہ تعالی اللہ نہ سوا بل چال ترجیح ورکول یاد اللہ سرا بل سوچ برابر اول دے شرک وائی دے سوائی شرک مفہوم کا نظام کو آگے اللہ نہ سوا بل چالا دا اللہ کو مقابلہ کی ترجیح ورکول یا اللہ سرا دا بل چا برابر اول دے تو شرک وائی. محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی کلب آتا ہی اللہ فرمائی فضیب آتے نواخلہ سے اللہ یشرکن باللہ شیئا اللہ سر بسوک شریک نہ پیدا کرے. اس ٹکن زنانا پردہ نہیں کئی اگوی یو گوری چمک شرک ہو نکو مخیزن ماوی جوچی گورا دا بھی پردگی سدا دا د شرک نه هم لوی ګناه ده چې سړی سوچ کوي چې د خلکو یو څه دې پردګۍ ته شرک ولري لږ ځان ته توکل. یو طرف ته الله فرمایي چې وقل للمؤمنین یغضوا من ابصارهم ويحفظوا فروجهم بل طرف ته اعلان کوي وقل للمؤمنات یغضضن من ابصارهن ويحفظن فروجهن. اللہ اعلان کوي چې ګوره رب العالمین درته اعلان کوه ما پیدا کړی زه ستا خالق و مالک یم. ګوره د خانداني منصوبه بندۍ والا خلقو رزق سره کومه د پاکستان حکومت نه رسوي رزق ورکولو والا الله رزق ورکولو والا ځمکه نه ده رزق ورکولو والا الله رزق ورکولو والا حکومت نه دی رزق ورکولو والا الله روزه رسولو والا امریکا نه ده. الله فرمایي روزي زه درکومه ګوره خپل سترګې ټیټې کا زما اعلان دا دی چې د بل چا حکم به نه منې زما دا حکم دی چې یغضوا من ابصارهم نگاہیں نیچی کر لیجیے نارینہ ویسی اللہ منتا اعلان دے زنانوں کا حکم نشتا زنانہ کا پچاؤ کے نارینہ کا گوری مباکی نشتا زنانہ کا سرمی کے نارینہ کا گوری مباکی نشتا زنانہ کا برقع کی روانہ کا برقع پا ناریو سریو کے پردے نارینہ کا گوری مباکی نشتا. اللہ فرمائی لانا وقل للمؤمنات یغضضن من ابصارهن ويحفظن فروجهن لکا سنگا نارینہ کا زنانہ دا مخلد اجازت نشتا دا سے زنانہ کا دفردی نارینہ دا مخلد اجازت نشتا اگر کدو کور سوری نہیں اگر کدو کور دروازے شاود نہیں اگر کدو برقع پسوری کی اگر کدو بل یوزائی کی اس کلا نارینہ تم جائزن دا زنانہ تم جائزن او ضرورت شریعات نا مستثنا دے لکا کمی زنانہ سر سوک نکاح کل اگر کل دل جائز بھی شوئی گوری اور کم الگ کمی جینے لپا نکاح کی ورکی اگر جینے کا دا غلق خود دلم جائز دی کوئی کتا دے باقی شنور جائز نہیں گئی یا دا دکتر تو پارا کم نظر دے ضرورت مطابق نور جائز نہ دے. یہ طرف اللہ فرمائی کہ اے مومنانو خلقو اے مومناتو خذو تاسو خپل نظرونه ټیټ کې ګورم دا زما حکم دی بل طرف ته ترځه وي بل طرف ته تربور وي بل طرف ته معاشره وي وي
نور وی چې کمانه دې پرده وکړه ورنداري نو ګوره ښېګړه خپل مابین کې به تعلقات ختم شي د فلاني ښځه مانه پټه شوه ولې زور ته غلط سره ښکارم زه وایي که نه فلاني کور ته تللی وم د فلاني سړي زنانه مانه پټه شوه وګوره زمونږ د پلار نیکه دوستانه ده دی زما ورندار دی اوزی لیور یما دی زما د تولور د اوزی د ترس دی یما دی زما د ماما لوده دی د مماز دی یما وګوره دا مانه پټه شوه په ما باندې ګمان د غلط سړي وکړه ولې من څه غلط خلک ښکاري ورته که څنګه یو طرف ته الله وایي پرده وکړه خبردار د پلار او د نیکه او د ورور او د میړه نه علاوه دا څو کسان چې یاره به زه استشمال کړم د هغې نه علاوه ټولو نه پرده وکړه الله هم خطاب فرمایلی دی محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ته فرمایي ستا ښځې دې هم پرده کوي یو ځل پیغمبر علیه صلات وسلام سره خپله بیبي ولاړه ده عبدالله ابن ام مکتومي و صحابي دی ورین د پتر نظر نه لګي دا چې را روان دی محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم بیبي ته وفرمایل چې پټه ده هغه ورته فرمایي یا رسول الله دا خو هم دی ریس نه ګورې دې نه ولې پټه شمه محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته فرمایي چې ته خو ړنده نه یې که نه ته پټه شوې نه ته خو یې ګورې نو محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم دا اللہ دا طرفنا اعلان کی کہ اے خلقو اے مومنانو اے مومناتو پردہ ہو کے بل طرف غیر اللہ طرف غیر اللہ دے طرف غیر اللہ دے مماز غیر اللہ دے دتروز غیر اللہ دے آغا ورطول کی کچر ما نپتشی یو بل نام پردہ سے روک دن زمان دوستانی و تعلقات بختم کی یو طرف اللہ دے پتشا بل طرف نطرز دے تعلقات کٹ کوما نو سوا زنانا دا یو انسان دے یو دکور مصر دے آغا در بلالمین حکم تنگوری آغا اللہ خفقی دا اللہ حکم نمخارین اللہ فرمائی فمن آرض عن ذکری فإن له معیشتا ضنکا ونحشره یوم القیامت آمار اللہ فرمائی غیر اللہ نبی ترجیح ورکو ترجیح ورارو مماز دے خپل وگنلو سدی ورط عدے وگنلما یو طرف تزولارو ما بتاوی سی غزو من ابصارهم بل طرف ترجیح تربر ولارو اغوی کی تعلقات بختم شی نظمہ کو مقابلے کی جو رشتدار اللہ ترجیح ورکرا تامات ربعت کرو کہ اللہ یشرکن باللہ شیئا زب اللہ در شریک نہ پیدا کوما اور شریک وہی بھی تک اللہ کو مقابلے کی بل چال ترجیح ورکے نتاہ زما کو مقابلے کی ترجیح بے تربر خبر ہو من اللہ عزت پر قوما دیتے ہیں کہ شرک مفہوم دے شرک دارے نو دی پردگی شرک نہ دے دی پردگی دے شرک نہ لو گناہ دا پر اعتبار تا ذکر شرک ہوئی غیر اللہ دا اللہ سر برابر اول غیر اللہ دا اللہ سر برابر اول دیجے کہ من غیر اللہ سر برابر نہ کہ اللہ نہ غیر ہو گنو دا اللہ حکم لان دے غیر اللہ حکم برا اللہ فرمائی ان اللہ لا یغفر ان یشرک به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء اللہ فرمائی کیا کسی کرے دے سارا برابر شرک کرے قرآن فرمائی ان اللہ لا یغفر ان یشرک به کبھی معاف نہیں کیا جائے گا کبھی معاف نہیں کیا جائے گا شرک کرے کچرے خواہشات کو تفتر یو گڑو یو طرف اللہ دے بل طرف تا ترزی تربور دے منگ ترزیو دے تربور منو ترزیو تربور دا اللہ نہ غرق اور کبل طرف تا گور یو طرف تا اللہ دے بل طرف تا خواہشات تی اللہ فرمائی خبردار ایک زما بندہ تما پیدا کرے خبردار پردوں کا زما حکم دے پردوں کا بل طرف کا خواہش ہوئی مردا خسرے دے دینا پردہ کا زمن طرف سے خسرے دے دا خود چری دے دینا طرف تا دے توجہ نہیں کی بل ہوئی زما دماما جڑے خسرے دے زمن کا قرآن ہے کہ دا چار رشتہ ولی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کرام کی دب کا دا کارو کہ اللہ کا حکم کو تستقلال تاسو اغنا زیاد پار ساو دیندار ہے صحابہ کرام نہ پیغمبر نہ پیغمبر خود مدا امکان اللہ جل جلالہ دا اہل بیت کو بارک دے پیغمبر علیہ السلام دے جان کو بارک فرمائی لی طہرکم تطہیرا تاسن اللہ پاک پلیتی بوتلے ڈالی ذہب عنکم الرجس اللہ پلیتی درنا بوتلے دا پاک صاف کریے اور فرمائی سی پردہ کرے اور سوائے کہ نام من کو پردے ضرورت ہے اللہ فرمائی پردہ ہو کام خواہشات فرمائی دینا پردہ مکوا دینا مکوا دینا مکوا اللہ فرمائی افرائیت من اتخذ الہہ ہوا افرائیت من اتخذ الہہ ہوا اس سے خیال دوستا صدحق چاپ بارکی کہ اگر خواہش نفسنا اللہ جوڑ کرے دے اگر زمان منی داخل خواہش منی خدے سوچ دے خواہش خدے دے نفس خدے دے نفسا دیکھ پل نفسا سجدہ لگئی یہ بزرگ بولوئے اگر زان کرانا صحابہ یا خبر